أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. يا مدينة منورة يا الكواكب دادب زلزلة يا الكواكب نو أسنتون عمل دني دابوشي دا محبوب خلی روزد خیال کوائم یکتن بوہی گن راشتی نپوی کما دا کما دمکا بد خیال کوائم نال بخیال لکم احمد زمانا ساهم جبعود الخیال کوائم نال بخیال لکم احمد زمانا ساهم جبعود الخیال کوائم صادقتو خوری باندلو باندی ورنکمان صادقتو خوری باندلو باندی ورنکمان سازنگلنا بباغنو باندی ورنکمان صدقتو خوری باندلو باندی ورنکمان چی بسو شکو سزیدو قربانی دولتانائی چی بسو شکو سزیدو قربانی دولتانائی سایو بلال بلخ کرنو باندی ورنکمائی صدقو خوری باندلو باندی ورنکمائی کیو سعد مشی نصیبت دستا بخواکی نبی کیو سعد مشی نصیبت دستا بخواکی نبی دایو سعد بابا کلونو باندی ورنکبائی صدقو خوری باندلو باندی ورنکبائی ہاشمی جانان کپن وڑیگی فجدائے اسمک اسمان جاڑی دیا حسن مقای قتلی نشیل دیر غما صحابان جاڑی عمر صاحب طلا وغرستنائی کوئی چاچی پیغمبر لاڑو اغدی کوئی پدی خبر آشنن جب تیرا کوئی سلاڑو او محبوب وفاقنا بندے دے گلے صرف دنیا نہیں
بشر لاړو مدینه منوره کې یو غوغا جوړه شوه د مدینې نن ښځې زاړه ځوانان جاړي په هاشمي جانان کفن غوړېږي په جدایۍ ځمکه اسمان جاړي دا یا حسین خدای کتلی نشي له ډېره غمه صحابان جاړي